ما تواي شو ذاك هذا في ياخو بيت في مسجد في جرامي أو مولي تقصر واي ما تواي د هوایی ځواکونو په اړه د ملا یعقوب تازه اعلان او افغانانو ته د هغه خبرو زړونه وګټل. وایي نور باید د شرق او غرب په خوله خپل هیواد او هیوادوال خراب نه کړو. آیا د پاکستان خوب یې په اوبو لاهو کړ؟ جزئیات همدلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. ملا یعقوب وایي د هیواد هوایی ځواک به پیاوړی شي. د ملي دفاع وزارت سرپرست مولوي محمد یعقوب مجاهد د هوایی ځواک عمومي قمندانۍ ته ولاړ او د دغې قمندانۍ له منصوبینو، کارکوونکو، پیلوټانو، انجینرانو او مسلکي تخنیکرانو او نورو مجاهدینو سره یې وکتل. د ملي دفاع وزارت سرپرست د غونډې ګډونوالو ته وویل دا سمه ده چې موږ ستونزې لرو، خو زموږ هوایی ځواکونه د خپلې خاورې دفاع وړتیا لري او تر بل هر وخت به پیاوړی شي. بلخوا ملا یعقوب د کابل پوهنتون محصلانو په فراغت غونډه کې وایي ختیځ او لویدیځ هڅه کړې چې د افغانانو ترمنځ بې اتفاقي رامنځته کړي. هغه وویل چې دوی هڅه وکړه چې ذهنونه یې وربدل کړي او مختلف فکرونه پکې پیدا کړي. نوموړي وویل یوه ته وایي دا خو طالب دی، باید مدرسه کې درس ورکړي او د جومات امامت وکړي. له حکومتي دستګاه سره څه کار لري؟ ته وایي چې دا د غرب لخوا روزل شوی دی. ته چې کوم ایمان او عقیده لرې تا سره یو ځای نشي تللی، او ته باید دا خلک ورټي او دا خلک له ځان څخه جلا او له صحنې څخه وباسي. ملا یعقوب وویل خو زه وایم که ملا طالب او عالم نه وایي دا ټولنه نشي جوړولی، او که ډاکټر نه وایي، که انجینر نه وایي، که پیلوټ نه وایي دا هیواد نشي جوړولی. نو پکار ده چې یو بل ومنو، د یو بل قدر وکړو او یو بل سره لاس ورکړو ترڅو ګران وطن افغانستان په ګډه مخ پر وړاندې بوزو او د سیالانو سیالي کړو. شنونکي وایي د ملا یعقوب اشاره ښایي د پاکستاني استخباراتو هغه فرمایشونو ته وي، لکه څنګه چې پخوانیو مجاهدونو ته یې ویل چې خلقیانو او پرچمیانو ته حکومت کې ځای مه ورکوي او ختم یې کړئ. ښایي چې طالبانو ته هم ورته فرمایشونه ورکړي وي او بدبختانه یو شمیر طالب مشرانو منلي هم دي. خو ځوان دفاع وزیر بیا د هغه سي فرمایشونو مخالف دی. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریکه او چینل هم سبسکرایب کړئ.